آه برای من که به تکیه نه برای خود که برای شیمی تکیه نه برای خود که ماشاءالله لکه در خدای ذکر سنوته یو بان تیری کدر الحمدلله رب العالمین آقا در کشتی که آقا خلا یه دیکھ اللہ تعالی کی کرشمی یه قدرت که کرشمی تم دا تو مولا تو قدره دی تو راون دی دا چپ پا کی روالا چپ الگه کی نه سړی ټوله مو خراب وو تا چپ کی روالا تپ تپ پانی تک وو د بالو مو چیا دا ګور غیب شو کنه تیار ولا نه دا نه ما به تا خصم دا سه بیا سپیډ ډیر زیات ته خو دا شی دا ګور ټون زی براتو اخ ګور لا وځي یا ول سوجي ها وا چور نه نی لګي بیا نه لګي نه जब थक जाओगे फिर मुझे बताना है ठीक है पत्थर के ऊपर क्या करे यार अलग फई मत तेरे शकन मरा तब मेरे के जमीन उठ सा तेरे मैं तो उमदा से उल्टा पा कुड़ हां फई से रंग वाला मैच तेरे से बिया मत हुआ है मैच चलू नहीं रे आ कम रोड़ो بس دیگه چه روانی و دستی او چه داغه که روانی بیار اونده چه خواه چی تو چه امتیاز مولا جوڑک تو چه پس مندر که خطرناک سفر با تاسو مخ که چردنی کرده لگ داو خو گوره یار دی جید دست مرا دوب ده علا دی اخی دی نو مکی کبیری از اما ویڈیو جوڑا نکر ویڈیو جوڑا که بیوی بچو تا خیلی چی دستا تو پلا رو شفل ملوک کی سیر کر رہا ہے دمر کو دبیل فیصلی نہیں مڑای اوریس بکی کل کو ڈمو گڑا رو رو پکیشتی گڑا زی کولی اس کی سمتو بھی سی بیوی بنانی ٹھیک ہے نا ماما زمان ایسا کبھی اولا اولا یار نہیں کیا نہیں بس پختو ارزی کیا نہیں آو کیا نہیں گھر تھی کوئی ظالمہ سکتے سنم پخبو کیے دے نه آرام سره کنه یاره کوم زمينا ساري څه کوم غټ سار دي ټول کیمرا دې پانه کړې ظالم ویرې تو کړه دبر شته دې ګډو باسي دا تو وی کړه ته لمبل چلم نه درې ته چلو لیدا سګي دې چلو لیدا ته زما مره ته زما مره پاس په منځ کې یو ها ایو دا سې سکی یو چې څو غرا په ولا کې راټو وو وکړه دوم پاتې ویډیو ګونه به نه کوي Mara des mama la mata wa. A ver yo en papá ni sola. No. Yo mira que estoy ya de. Hemos de ir a ro. Ana pasnu khato. Ha ga. O ba gorje ke mana. Mara se korchi ke cha ga hono to le mono. To la hobe bund na pension mo shi. E bund na. Ha ya bhavi. Era pe mon cha gras kai mo ga ban so. Te zamau ga za bastau kam kabira. Te zamau ga za bastau. او دی په پکیاسي ګرځي